مردان مردان د خیبر پختونخوا دویم لوی خار د گندارا د تهذیب مرکز د ملک په سیاست ادب ایثار او کلتور کې یو ډیر لوی حیثیت لري. مردان په 1908 کې د ضلع حیثیت ولرلو، بیا وروسته په 1908 کې ډیویژن شو. د ایشیا د ټولو نه لوی د چینی مل دی او که د غله ډیر سمال انډسټریل زون دی. دا د مردان د اقتصاد نښې پورته کوي. دغه رنګه د مردان سبزی منډی د مردان د خیرازی ځمکې دي، د تختبی کندرات، د جمال ګړی اوچت ډیری، د شاهباز ګړی ښکلی ګډ او اشوکا پرمودار د مردان تاریخی ارزښت نور هم سیوا کړی دی. ځکه زرګونو کاله مخکې د گندارا تهذیب په شکل کې دلته انساني ژوند ډیر په اوچت معیار و. مردان د علم خار، د هنر خار، د سیاست خار، د کلتور او د تاریخ خار. د تعلیم په حقلا عبدالولی خان یونیورسٹی نه علاوه د پیښور یونیورسٹی کیمپس د مردان په تعلیمی میدان کې یو مهم کردار ادا کوي. د وخت تیریدو سره سره چې جهان پرمختګ وکړو، نو مردان هم د جدت کالی واغوستل. اولس د سهولت دپاره، د امروزه ژوند، د ضروری استعمال سامان دپاره لوی لوی مارکیټونه جوړ شو. یاد دیوی چې په مردان کې په وړومبي ځل دا اعزاز مردان میگا مارٹ ترلاسه کړی دی. مردان میگا مارٹ چې د مردان تاریخ یې جوړ کړو. مردان میگا مارٹ دا د مردان اولنې او لوی میگا مارٹ دی، چرته چې د ژوند د ضرورت هر سیز په اسانه موندلی شي. مردان میگا مارٹ تل د خپل ګران او معزز اولس خیال ساتلی دی. زمون او ستاسو میگا مارٹ، مردان میگا مارٹ.